مؤمنانو اوصاف بيانوي فدير تعجب سربوي چي يو صفات د عبادت دي او بل د اخلاق اخلاق عبادت اخلاق عبادت رافي سوره المؤمنين مؤمنون فقد سر تلاوتكم الله عز وجل فرماي قد افلح المؤمنون فتحقق كامياب سوي دي مؤمنان كم مؤمنان الذين هم في صلاتهم خاشعون هغا مؤمنان چو دوی پخپل المنزوكي عجزي كون كيو دغا المنز او پهغي كي عجزي چو شسوا عبادت سراجر والذين هم عن اللغو معرضون او هغا مؤمنان چو دوی دبدو كارو او بدو خبرو سخ مخ گرزون كيو عبث شتف فعلنا او قولنا نكذب لا تشسوا اخلاق والذين هم للزكاة فاعلون او هغ مؤمنان شد زكاة وركون كده لا تشسوا عبادت والذين هم لفروجهم حافظون او هغ مؤمنان كامياب دي شدو يخفل فرجنا ده شهوات زاينا ده حرام وسخطات ده تشيسو اخلاق والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون او هغ مؤمنان كامياب سو چدوي تخپلو امانتو او خپلو وعدو مراعت کوي دغه وعده او امانتونه کده خالق وي کده مخلوق په حقوق بي وفايي او خيانت نکم شه ده تشيسو اخلاق والذين هم على صلواتهم يحافظون او هغ مؤمنان كامياب اسو چدوی همیشه دخپل المنزوت اتنه کوي يعني همیشه ټول منزونه دخپل حقوق سره پورا ادا کوي دا چی شسو عبادت اوس دی ولیده چې څنګه اخلاق او عبادت څنګه پر څنګه سره روان اخلاق عبادت اخلاق عبادت نو هر هغه څوک چې دغه دواړه کوي هغه مؤمن دی الله عز وجل ده غفا بارك فرمائي قد أفلح المؤمنون شه ده سورة الفرقان وآيات وتراسة الله عز وجل فرمائي وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما أو بندقان ده رحمن جل جلاله هغا كسان دي چدوي برمزك بتوازع سر قرزي ظلم او كبر فخر او غرور نكوي او كم وقت جاهلان او ناپوهان خلق دا دوی سره یا و دوی تا خبری کوي نو دوی پا جواب کی دا گناه او ضرر سخه پاک خبر ورته کوي او پا سلام سره زانونه زنی جلا کوي دا دا عباد الرحمن صفت چشوه اخلاق او ترهاغه ورس والذین يبيتون لربهم سجدا وقياما او در رحمان بندگان هغه کسان دي چې خپل رب ته په سجده او ولاله شپه تېروي یعنی د شپې لمونځ او تهجد کوي دا چې شتو عبادت والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما دا چې شتو عبادت والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما دا چشتو اخلاق والذين لا يدعون مع الله الها اخر عبادات ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق اخلاق ولا يزنون اخلاق وسورة الماعون ترى ارأيت الذي يكذب بالدين دادا قيدي بدي او خرابوالي فذلك الذي يدعو اليتيم دا اخلاق بدي او خرابوالي ولا يحض على طعام المسكين دا اخلاق خرابوالي فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون فعبادتك بدي او خرابده ويمنعون الماعون بد اخلاق كده عجبا
يمنعون الماعون حق كسانجي چدوي يود بلد اسباب منع سركي. الله عز وجل فرماي فويل للمصلين ويل فجن فدوجخكي يوشيلد للمصلين للمنسكون كدفار كم منسكون الذين هم عن صلاتهم ساهون هذا المنسكون كي چدوي المنزونة نا وقت كن فاخري وقت كن الذين هم يراؤون هذا المنسكون كي چدوي رياء وخلق تزانش كارك چدا فعبادات كي خراب اسمنا اول ده هو كسانو ده پار دي ده دوجخ شيلة ده هو كسانو ده پار ده چي ويمنعون المعون يو ده بلا ده اسباب منع سركل يعني چكوش تبر كولنگ او نور داسشيان نسر وكل ده خلق چي ويمنعون المعون ده هاغ خلق ترسنگ ذكر سوا چه المنز بريجدي يا زندوي ده ده پار ده جه چه ته كامل ايمان وفهموه وپوهيجه چه ايمان ده اخلاق او عباداتو تخه جوريج ده دغي سلسله ده تقدمولو دريم سبب داد مجوارو چه زمرتخه عملي مسلمانان جور هو هل تخلق ته چه خبري خوراش شكل ده هر کنفرانس ده پار ده هر خطبه ده پار ده هر مجلس ده پار ده هر وعظ ده پار خورا پزده پوری مطالب او مضامین را طولوی خو عمل ده غص خدیر مخالف سه فایده پارا بی که یو دیر شم خوله ده وای اعلمو ما شئتم ان تعلمو فلن تؤجرو حتى تعملو بما علمتم يعني تونة تستاسي خشوي هغونة تعليم وقت هغونة ذكر هو بردغة تعليم أو ذكر تاسي تسواب ندرك والكيش ترتوشي بهغخبل ذكر عمل ونك نو أجر أو ثواب بر عمل بي نبر ذكر نو ذكر مجوارو چه مج علمي أو عملي مسلمانان نيواد علمي او د دغه سلسله دوراني کولو څخه تلرم او اخرنۍ بلکې مهم مقصد دادی چې موږ غواړو چې زموږ ټولنه زموږ کورنۍ زموږ افراد متميز د شو او عالي اخلاق خوندان دغه د عالي اخلاق خوندان چیرې او څنګه جوړېدلای دا هغه وخت کېدلای شي چې موږ د محمدي اخلاق او لارښوونو متابعت او پیروي وکړو لکه څرنګه چې زموږ دین زموږ څخه غواړي چې موږ صالحه امین مخلصه صادقه او خوش اخلاقه بندگان واوسو د خپل دین وطن او هم وطنانو سره محبت ولرو فعلونه او قولونه مټول د عقل او دین په چوکاټ کې دغه وخت به زموږ ټولنه او افراد خوش او راضي صالح او فالح دا چې به د اخلاق عابدان سو خلق په عبادت خطا باسو او بیا یې په بد اخلاقیو متنفر کو خلق و موږ ته ګوري او بیا وایي ته غواړې چې زه داسې سم لکه فلانۍ چې د ورځې 50 رکعته نفل کوي روژې نیسي او بیا درواغ وایي خیانت کوي غیبت کوي دولتي او د بیت المال مالونه خوري او داسې نور نو وایي زه نه غواړم چې داسې سم روم موږ او تاسې ټوله غلطیاوي لرو خطاوي لرو په خپلو اخلاقو کې کمبودي لرو خو د دغه سلسلې په اورېدلو سره زه او ته باید دا نیت او عزم وکړو چې په خپلو اخلاقو کې اصلاح راولو د خپلې ټولنې څخه سالمه او صالحه ټولنه جوړه کړو زه او تاسې د ښه عمل خاوندان او عملي خلق راڅخه جوړ کړو نه دا چې وعظونه اورم درسونه او نصیحتونه اورم ښې خبرې کوم او زده کوم خو عمل نسم نو د دغه سلسلې د ثبتولو او نشرولو څلرم او مهم هدف همدغه دی اوس راسئ چې د ښو اخلاقو د فضیلت په باره کې څه خبرې وکړو ښه اخلاق څه فضیلت لري د دې پوښتنې په جواب کې به عجایب واورئ
در رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.